خیال کوي دغه غلامانو ته خیال کوي شونډي سرې کړې وي سرخي باندې بریتې وي خریلې په نایي باندې تنګې تنګې خلک دوی جامې کوي او ګیره کې هم سل قسمه نخرې کوي تنګ تنګ یې اغوستې پرتوګونه وي مړه ټول د ښځو استایلونه وي درې منه په مخ باندې پوډر مږي ټوله شپه لګیا وي هم سحر مږي ما ته خو ښکارېږي بدګان شو ټول او څنګ د اوسني دور ځوانان شو ټول کړې یې کمیس کې ډېر ګلونه وي سم لکه د پیغلو یې کارونه وي دوه قسمه جامو کې یې رنګونه وي بدن یې کمیسونه پرتوګونه وي ټوله ورځ ولاړ وي په چوکونو کې او ناست وي ټوله شپه په پارکونو کې دوی شو په والله د بالیوډ زامن څپه کې هم شته د هالیوډ زامن دوی وي ډېر بېکاره نور کارونو کې او هیڅوک ورته نه رسي سټایلونه وي سټایلونو کې رنګ یې وي د سټ لکه زما په شان او رنګ یې وي د مخ سم د اشنا په شان ټوله ورځ د دوی دغه شرطونه وي د چا به په تصویر ډېر کمنټونه وي چا پکې د لاسو بنګړې کړې وي او چا پکې مندرې هم په غوږ کړې وي نو کله چې هم ته ورته جینۍ وې مړه لکه خرې ته چې مشکۍ وې هر وخت د خدای نه یې سوالونه وي دغه یې په زړه کې ارمانونه وي سم لکه نازک چې د هر چا نه وې او کاش چې ربه مونږ لکه ګلپاڼه وې د دې نه پاخوا اوس د الفاظو لږ غوږ کې نه توجه به غواړم زه چې ورته ګورم حیا راځي کله ډېر خفه شمه جړا راځي زړه ته مې هر وخت دغه وینا راځي دا خو یو شاهي نو د اقبال رڼو وینم یې زه ډېر په بدحال رڼو دا د خالد ابن ولید بچه دا د محمد ابن قاسم نوسه دا د خوشحال او د رحمان بچه دا د حمزه او غنی خان بچه خوشبوله خوشولو دا بدبخت شاروخان بچه مړه ته هندو ته خپل هیرو وای مشر ته ګیدړ ته د زمرو وای خوی کو بچی د زمرو پشان ګرزه ای بچی د سړو پشان ستا په تمه ناستې ټول نقام خلک خاص کې په امید دی هم ټول عام خلک ښکلي د حیا ساده جامې کوه چا درته ویلي چې نخرې کوه ستا د اسلابو به جهان چرچی دي د نن غیرتې په دنیا قیسې دي ته د هغو هغه غیرت ژوندی کړه تهذیب دې خپل کړه ثقافت ژوندی کړه د پلار نیکه دې شناخت ژوندی کړه د امن غږ شه محبت ژوندی کړه خلک د ستورو سره لوبې کوي سپوږمۍ ته وختل اوس نورې کوي انګریز ته ګوره په اسمان کې لګیا او مونږ پوډر مږو په ځان کې لګیا خیر دی که مقام په اور کې اوسوځي خیر که د ګولو په شور کې اوسوځي خیر دی که هر څوک دلته غلام اوسي خیر دی که مظلوم مې دلته قام اوسي خیر دی که جابر حکمراني کوي خیر دی که هر څوک یې غلامي کوي خیر دی که د بل په لاس لوبېږو مونږ خیر دی که په ژوند پسې کړېږو مونږ خیر دی که مقام په بده لاره شي خیر دی که ډېر وروستو د هر چا نه شي تاسو د خپل قام فکرونه نه کوئ تاسو د خپل ځان سوچونه نه کوئ تاسو د هندوانو رواجونه کړئ تاسو د انګریز هغه سټایلونه کړئ تاسو شاروخان ته ازمری وایئ تاسو یو هجرا ته لوی سړی وایئ نن د احمد دغه وینا خو واوره نن یې بچیه خامخا خو واوره د هر مظلوم په ژبه ستا نامه ده تا ته پرته بچیه دا بدله ده ته د خالد د تورې شړنګ جوړ شه د ایوبي هغه غورزنګ جوړ شه ته د قلم په زور جهان بدل کا بس که بچیه نور خپل ځان بدل کا بس که راویښ شه ځان ته ځان وایه او خوب محمد ته خپل جانان وایه